ما چې کوم نوم د خپل نظر په آینه ولیکو، ما چې خپل نوم د کم نظر په آینه ولیکو، هغه نوم هر سړی په خپله دروازه ولیکو. زه خو سپرلی ستا د ښایست د مخه پیژنما، زه خو سپرلی ستا د ښایست د مخه پیژنما. ما خو غزل ستا د قامت په حواله ولیکو، د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلما، د دوزخونو په تودو لمبو کې ورغلما. د جانان نوم مې د جنت په مناره ولیکو، د ښایستونو د سپرلي په خار کې پوخ دیره شوم، د ښایستونو د سپرلي په خار کې پوخ دیره شوم. د مینې ټکې مې په زړه کې په پخه ولیکو، ما خو د ژوند په کتاب بل اعتراض نه دی کړی، ما خود جون په کتاب بل اعتراض نه دی کړی. ما یې تنقید په بې ترتیبه سریزه ولیکو، زما د مینې نه منکر زما د نومه منکر، زما د مینې نه منکر زما د نومه منکر. زما غزل د خپل کتاب په خاشیه ولیکو، مغول به اوس هم زورور وي خو په چا، مغول به اوس هم زورور وي په چا څوک بلری، مغول به اوس هم زورور وي په چا څوک بلری. ما یې شکست د خپل تاریخ په تاتره ولیکو، هغه چې ما پکې ډیوه په لاس ټکرې خوړې، هغه چې ما پکې ډیوه په لاس ټکرې خوړې. ما یو کتاب په هغه شپه هغه تیاره ولیکو، نور چې مې څه لیکل کاغذو په هغې مې لیکل، نور چې مې څه لیکل کاغذو په هغې مې لیکل. خو چې ستا نوم مې لیکو دا مې په سینه ولیکو، په زمانه پس مې څوک ولیده چې هغسې وه، په زمانه پس مې څوک ولیده چې هغسې وه. په زمانه پس مې یو نظم هغه شپه ولیکو. مینوالو، محمد اسرار اتل ستاسو ملګری دی په پروګرام تالار کې، او زمونږ خصوصي خپرونه د نن د ډاکټر ارواخاب صاحب شاه صابر صاحب په ژوند او فن باندې. صابر صاحب، په حواله به زما غوندې د ادب بیو طالب علم څه ووایي، خو کوشش په کومه چې نن په دغه خپل پروګرام کې زمونږ د ډېرو سترو شاعرانو نوموړو لیکوالانو سره خبرې وکړو، او د ارواخات صاحب شاه صابر صاحب په ژوند او فن باندې د هغې حال وپوښتو چې هغې موږ له څه نظر راکوي. د دې نه علاوه به زه کوشش کوم چې مینځ تر مینځه د ارواخات صاحب شاه صابر صاحب شاعري هم وایو او اورو یې هم. ارواخات صاحب شاه صابر صاحب په حواله د څه ویلو نه وړاندې د هغه دغه شعرونه ضرور ویل غواړم، چې هغسې مینه کوم هغسې وفا کوم، هغسې مینه کوم هغسې وفا کوم. ستا هغه یو نظر ته هغسې دعا کوم. ما چې د بل د پاره څه کړي صحیح مې کړي، ما چې د بل د پاره څه کړي صحیح مې کړي. زه چې د ځان د پاره څه کوم خطا کوم. اوس مې په زړه او ذهن داسې راخوره د مینه، اوس مې په زړه او ذهن داسې راخوره د مینه. اوس چې د چا سرم خبره کوم دا کومه، که ګناه نه غواړي رښتیا وریز دې نه راولي، که ګناه نه غواړي رښتیا وریز دې نه راولي. زه په وریزو کې نشه کوم ګناه کومه. مینوالو، ارواخات پروفیسر ډاکټر صاحب شاه صابر د پښتو ژبې هغه حقدار لیکوال او شاعر دی چې د شعر د ډګر سره سره د څېړنې او تنقید په میدان کې هم بریالی لیکوال پیژندلی او منلی شوی دی. څوک پښتون قام پرست مبارز او د قلم د ډګر قهرمان صابر نه پیژني، نو دغه نغمې به یې خامخا په هغې باندې ځان پیژني چې ورېځې راوله باران راوله، ورېځې راوله باران راوله، زلپوله سن ورکا طوفان راولا. برکت طوفان راولا، زلفو لسن برکت طوفان راولا.
بلا دیواش پتنگ رغلا زلف لسن برک طوفان را بلا زلف لسن برک طوفان را بلا وری زیرا بل باران را بلا زلف لسن برک طوفان جی مینوال اوریدونکو دا ومغه صاحب شاه صابر د چې د ملکرن څخه کوټ کلی سره تړون لرلو په کال 1955 کې دغه سیمه ته دغه علاقې ته خپل پیدا وخت یو ډیر ستر مقام وبخره ارواخاد په کال 1928 کې لسم جمعات د خپل کلی سخاکوټ د های سکول نه پاس کو دو لسم یې د گورنمنت ډیگری کالج تانه نه د لسم جمعات یې بیا په مردان کې د گورنمنت کالج مردان نه وروسته په پیښور پوهنتون کې د شپاړسم جمعات د پاره داخله واغسته په پښتو کې د شپاړسم ډیگری واغسته او دغه سلسله دوامداره ولرله او په سیاسیاتو یعنی پولیټیکل ساينس او اردو کې هم د شپاړسم سندونه ترلاسه کړ د ادب دغه تند ماتولو د پاره خپل سیړنه او خپل ریسرچ جاری وساتو او په پښتو ادبیاتو کې د پښتو څانګې نه د ایمپل ډیگری هم واغسته او د ایمپل ریسرچ ورکې پښتو شاعرۍ کې ټولنیز معافیت تر سرحد لاندې ترسره کړو رنگ هم د پښتو څانګې پیښور پوهنتون د پی ایچ ډی یعنی ډاکټرۍ ډیگری واغستله او خپل تحقیقي مقاله پښتو شاعرۍ په وده کې د تنقید په کردار باندې ولیکله ارواخات صاحب شاه صابر صاحب په سرکاري کالجونو کې یعنی د صوبه سرحد په گورنمنت کالجونو کې د اردو ادبیاتو د استاد په حیث او بیا وروسته د پښتو د استاد په حیث خپل وظیفه ترسره کوله او تر اوسه پورې تر مرګه پورې دغه درس او تدریس کار خپل وظیفه ګڼله د طالب العلم د دور نه ارواخات صاحب شاه صابر ډیر خودداره او سرکش و هم دغه وجه وه چې په کالجونو کې د پښتو سټوډنټ فیډریشن سره د یو ډیر تکړه او سرګرم رکن په حیث او غړي په حیث تړلی پاتې شوی و خپلو دغه نظریاتي او سیاسي هلو ځلو یې د خپل وخت په ډیرو لوړو نوموړو سیاستدانانو ځان منلی و څوک چې نن هم زموږ د دې پښتونخوا په سیاست کې ډېر لوی لاس او عمل دهن لري دغه سرکشۍ او خودسرۍ صاحب شاه صابر تر یو نیم کاله پورې د تورو تمبو شاته وساتو د ملکرن سازش په کیس کې په کال 1988 کې د اونیولې شو دغه حواله باندې زمونږ یو ملګری چې د ارواخات صاحب شاه صابر صاحب ډیر نږدې دوست هم پاتې شوی دی او د جیل په دغه صوبت کې دغه ملګرتیا هم کوله نو هغې مونږ ته خپل یو لیک هم را لېږلی دی غواړم چې دغه د شکریې نه وړاندې دغه د لیک څو کرښې واخلم هغې له به راځو دا رور دی زمونږ تجمل حسن قائل د ملکرن د سیمې نه د دې لیکي چې په کال 1988 کې زه او ارواخات صاحب شاه صاحب چې څه وخت ګرفتار کړو نو د سخاکوټ لیوی یعنی د هغه وخت چې کوم د هغه ځای لیویز دي پولیس دي هغې په تاڼه کې زموږ د دواړو سره ډېر ناروا سلوک وکړی شو او بیا د پی ای ملکن په حکم د بدنامې زمانه ټارچر سیل ورکسک تاڼې ته ورسولی شو هلته چې زموږ سره کوم ظلم زیاتی وهل ټکول وش او وحشیانه سلوک او غیر انساني او غیر اخلاقي سلوک شویو د هغې بیانول دلته زه مناسب نه ګڼم
سوار لسورزی پا دغا ٹارچر سیل کی پا زان زان لا دو بند دو کمرو کی دا ساتلو نپس بیا مونگ دا ملکن حوالات تراوستے شو روس تا بیا زمونگ سر نور ملگری هم شامل کرده شو دا ملکن سازش کیس پا نمرا بانده تقریباً یو نیم کال پا تورو تمبو دنن حوالات تیر کرده شو اغلی صاحب شاہ صابر دا سوار لسم جماعت امتحان دا ہری پور دا جیل نور کرده و سپیشل ملٹری کورٹ ملکن نمبر ایک کی کیس چلے دو نپس چی پا مونگ سے الزامون ثابت نشو یو نیم کال پس مونگا خوشی کرده شو او دغه رنگ ارواخات صاحب شاہ صابر په پیښور پوهنتون کې داخله واغسته خو دغه وخت هغه د یو ډېر ستونزمن حال نه تیرېدو. دغه خو زمونږ دغه ملګري تجمل حسن قایل رور د لیک سو کرخې خو ارواخات صاحب شاہ صابر صاحب زمونږ ولس بحث د یو شاعر پیژني د یو ډېر تکړه لیکوال یې پیژني. ارواښاد صاحب شاه صابر صاحب د شاعرۍ سره مینه د وړوکوالي نه وه. د هغه شاعري نن مونږ ته په چاپ شکل کې د هغه د لومړي کتاب تکل په نوم، دویم کتاب خوبونه، او درېیم کتاب د قامتونه قیامتونه په نوم باندې ترلاسه کېدی شي. په نثر کې افسانې دي، واورې او ګلونه، پښتو ادب کې تحقیق او تنقید، په ناچاپ اثارو کې تنقید او د تنقید تاریخ، پښتو شاعرۍ کې ټولنیز معافیت کومه چې د هغه د امفل مقاله ده، رڼا او رنګونه مختلف مقالې دي، پښتانه او ټپه، او دغه رنګ د شاعرۍ په وده کې د تنقید کردار د ډاکټرۍ مقاله هم چاپ ته تیاره ده. کوشش په دا وي چې د پښتو ژبې د نومولو شاعرانو لیکوالانو سره هم د صاحب شاه صابر صاحب په ژوند او فن باندې خبرې وکړو او د هغې د پروګرام دغه سلسله مخ په وړاندې بوزو. خوته د ځان سره جانان راولا جی مینوال اوریدونکو د دغه ارمان سره نن زمونږ سره ارواښاد صاحب شاه صابر صاحب خو نشته، خو دغې شاعري، دغې فن او دغې فکر یقینا چې ژوندی دی او وي به خوشحاله یو چې دا وخت زمونږ سره د پښتو ژبې نوموړی شاعر ښاغلی رحمت شاه سایل صاحب په لاین دی، د هغې سره به خبرې کوو او زمونږ د ګران ارواښاد صاحب شاه صابر صاحب د ژوند او فن په حکله به د هغې نه پوښتنه کوو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سایل صاحب ستړي مشي درته وایو، په خیرالۍ درته وایو. سایل صاحب ستاسو صحت څنګه دی؟ خوشحاله یې؟ امن دی. سایل صاحب ته ستړي مشي، دا وخت زمونږ خپرونه روانه ده ادبي او کلتوري د ارواښاد صاحب شاه صابر صاحب په ژوند او فن باندې. غواړو به چې د هغې په حکله باندې، چونکې هغې ستاسو سره ډېر نږدې پاتې شوې هم دي، د شاعرۍ نه ورته به راته اول ووایې چې ستاسو یو ډېر ښه ملګری هم و، د هغې سره چې کوم ژوند ستاسو تیر شوی و، لږ د هغې څو کړی کړی. نو د صاحب شاه ژوند خو زمونږ سره زما په خیال چې د
سکول لکو دینو جی سر یو راز د سکول چپرا پټشه و زما دکان تراره جی سر او ماته زما د شیرونو سره د مینې اظهار کوو د شیر ادب سره د خپل شوق او د خپل نغه خبرې کولې جی او دغسې به بیا کله کله راغې نو دا سلسله روانه وه بیا هغه کالج ته لاړو بیا مونږ په هغې چونکې کالج ته لاړو هغلته فیډریشنونو میډریشنونو سیاست هغې کښې اودخات ادبي مجلسونه به یې هم کول او دغسې د مشاعرو یو سلسله روانه کړې وه نو هغې له به مونږ ورتلو او هغه زمونږ سره لکه ډېر زیات قریب نږدې پاتې شه او داسې را سره پاتې شه لکه بیسي چې مونږ هم به دغه یو دوکان ملګري یو دې ته را غونډېږو نو دغه مسله بیا دې ځای له را ورسېده چې هغه بیا یونیورسټۍ ته راغې یا بیا یې په پښتو کښې هم یې وکړه غالباً اردو کښې هم وکړه او په ګورو نور څه کړي وکړو دا چې هغه په دغه کښې مطلب دا دی چې پی ایچ ډي هم وکړه په پښتو کښې پی ایچ ډي هم وکړه دا ډېر زیات اوږد وخو دا په څو کلونو باندې مطلب دا دی چې په دېرش پېنځه دېرشو کلونو باندې خور وخو ځکه چې د هغه د وړوکوالي وخو او مونږ داسې ځوانانو په هغه وخت نو دا ډېر زیات عمر دی او د هغه ډېر زیات یادونه بیا هغه په کښې شاعر شه لیکوال شه او ډېر زیات ښه لیکوال شه تاسو ته معلومه ده بېشکه بلکل او څو کتابونه یې ولیکل د شاعرۍ درې کتابونه چاپ شوي دي د افسانو یو کتاب چاپ شوی دی په پی ایچ ډي چې د هغه کومه مقاله ده نو زما په خیال ډېره قابل قدر او ډېر زیاته بلکل لوستو سره تعلق لري یا د هغې دی چې څوک خبر دي نو هغې به د هغې په عظمت قایل وي چې هغه ډېره ښه مقاله لیکلې او ډېر زیات خبر لوس او ډېر لوستې سړی وو رښتیا خبره دا ده مونږ سره خو نږدې وو نو زمونږ به هره ورځ په هر دویمه درېمه هفته پس دا به یو ځای کښېناستو په څه موضوع به م بحث مباحثه کوله نو ډېر زیات عالم سړی وو لوستې ساحل صاحب تاسو وی چې ستاسو د شعرونو سره هغه علاقه او مینه لرله اولنی ملاقات له چې درغلی وو او بیا راته هغه ووایه چې څه وخت هغې تاسو ته خپل شعرونه به هم ویلي چې هغه تاسو ته دا اظهار به کړي چې زه هم شاعري کوم نو هغه وخت ستاسو یادېږي او هغه یو وخت داسې راغې چې هغه خپل شعرونه ما له راوړه او زما چې هغه وخت د شاعرۍ کولو تمه توقع نه وه ځکه چې هغه به د بل چا یاد کړي شعرونه هم اورول نو د هغه لب و لهجه یو انداز په کښې وو خو لکه ما ورته ویلې هم نه شو ځکه چې کشر وو ډېره دا شعر خلک داسې نه وایي لکه داسې ویل په کار دي هغسې ویل په کار دي په هر صورت هغه خپلې تلې ته ما پرېښی وو او رښتیا خبره دا دی چې کله کله دی بیا هغه لکه وو دا دغه په کښې وو دغه بیماري ورته وایو دغه سر دغه په کښې موجود وو نو هغه رو رو خپله ده هغه لبو لهجې سره هم به بلد شه او دغه شه لکه مطلب دا دی چې لکه کله کله به ترې ډېر ښه شعر مونږ واورېدو نو رو رو هغه بیا لکه داسې پختګي په کښې راغله چې ډېر ښه شاعر شو نظم لیکل قصه لیکل او دغه دا غزل لیکل لکه دا هغه ډېر زیات په اسانه ولیکلی شو ډېرې ښه غزلې ډېر ښه نظمونه یې ولیکل هلکې بیا کتابونه یې چاپ کړل بلکل ساحل صاحب تاسو خپلو خبرو کښې دا ووي چې هغه صاحب شاه صابر صاحب و چې تاسو ته به راغې تاسو ته به خپل شعرونه هم واورول بیا تاسو دا هم ووي چې هغه صاحب شاه صابر صاحب په خلکو ځان ومنو یو ډېر ښه څېړنکار هم د هغې نه ووتو څنګه چې تاسو د هغې د پی ایچ ډي ذکر وکړو هغه صاحب شاه صابر صاحب چې یو شعر لیکي تنقید کوي څېړنه کوي او افسانه هم لیکي تاسو څه ګڼئ چې د هغه صاحب شاه صابر صاحب اصل میدان کوم و تاسو هغه په کوم میدان کښې خوښوو زما په خیال لکه چې هغه کوم میدانونو ته هم لاس اچولی وو
که افسانه لیکلی و نو هم زمان پا خیال خواب سانه لیکلی دا جی. او آغا چونکی یو نظریاتی ساره و یو فکر لرد یو فکر خواندو جی. نو پا آغی بنیاد که اوس افسانه سی چا لیکلی دا نو پا افسانه که دیر بلا چینجی منجی رو باسی چی لکه دا افسانه دلت دا سی افسانه ندا آغا سی افسانه ندا جی جی. خود آغا مقصد چی کمو نو آغا آغا دی آغا مقصد لان دی افسانه لیکلی جی. خود ما پا خیال دیر خی افسانه لیکلی دا سی آغا که تنقید کرده دی جی. نو هم منگا اولانه تنقیدی مجلس آگل تروان کرده و او در تنقید پا چل با سوک نپوی با منگ داسی دیو بل سرا چل مل دکره و سکا که پکا ممکول او بیاروس تو آغا در منگ پا آغا تنقیدی اجلاسونو که چه تا در آغا در مرگ پوری بل که تردی وقت پوری آغا رواد دی در آغا پا کدیر زیاد خط تنقید که و خویزه پا تنقید جی. او پا تنقید دیر زیاد مطالعه کرده و لکه دی انگریزه کتابونه لستی و دو اردو کتابونه لستی و او پا تنقید چی سمرا مزامین اغا تا پا گوتو ورکنه ده شوخو نو اغای دغا کریو جی. نو دغا سی که اغا تاکیق کرده دی زمان پا خیال دخپل وسا پوری دیر زیاد خط تاکیق کرده دی او جی. یو با خبره با عالم ساره و جی. دیر کافی لوست ہے کڑی وا جی. زمان پا خیال چی یو میدان لکن نظم آگه دیر خن نظم لی کرده دی سمرا نظمونو که تا سوگو را دیر خیلی دیر زبردستی بلکن او غزل خوی بیا داس خولی که جی. چی زمان پا خیال خلکو اومن لچه سیب شا غزل لی کلی چی و دیر خیلی جی. سایل سیب بز دیر زیاد خوشحاله ما چنن تاسو زمون سرا نیخ پنیغ خبری اکلی و دیر خوک سڑی پا حواله سرمو کری من منشالله تاسو تا بیا هم کلاو درکو کلا هم چل سایب شا سیب ذکر کو تاسو تا با تکلیف درکو خپل خواه دیر زیاد منا ناکو امستاسو دیر مربانی جی سلام علیکم. دا وګړی په وجود څومره غني دی خو په برخه جوارګر دی تاواني دی دا وګړی په وجود څومره غني دی خو په برخه جوارګر دی تاواني دی تار تار پروت د چارا ټول نکلو سایله د پښتون وطن گریوان د لیونی دی خغل رحمت شاه سایل صاحب نه ډیره ډیره مننه چې موږ ته وخت راکو او زمونږ پروګرام ته خولارو بخله دروخات صاحب شاه صابر صاحب د ژوند او دغې د فن په حواله موږ سره خبرې وکړي چې په دروغ خوشحالیږي پر اختیا خپوي چې په دروغ خوشحالیږي پر اختیا خپوي هغه سړی خو به زمانه خامخا خپوي په پیښور داسې څه چل شوی چې اوس یې پکې په پیښور داسې څه چل شوی چې اوس یې پکې زړه به دې تنګ وي په وجود کې به دې سا خپه وي زه د زړه منمه خو څه خبره ومنمه زه د زړه منمه خو څه خبره ومنمه دغه دې ستا نه مرور دی خو په تا خپه وي سلی ونه دی چې په یو ځای کې خوشاله نه وي سلی ونه دی چې په یو ځای کې خوشاله نه وي صابر په خار کې مرور وي په سارا خپه وي بل دیوا شان پتنګ رغلا زلف لسن پر طوفان رغلا زلف لسن پر طوفان رغلا وری زرا غل باران رغلا زلف لسن پر طوفان رغلا زلف لسن پر طوفان رغلا خپل دا کی دے کھلے ودان لرم خپل دا کی دے کھلے ودان لرم
زپ محبت باندې ایمان لرم، یو د سمندر غوندې زړګی لرم، بل د اباسین غوندې جانان لرم. منو اوریدونکو په تالار کې دا وخت زموږ سره د ملکنډ د سیمې بلکې زموږ د پښتونخوا یو ډېر بل ستر نوم خیال داغی د تعریف او د تعارف ضرورت نشته. پروفیسر اباسین یوسفزی صاحب دا وخت زموږ سره په لائن دی. ورو چې دروخات صاحب شاه صابر صاحب په ژوند او فن په حواله موږ ته سوی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اباسین صاحب تاسو ته ستړي مشي او په خیرالی وایو. ډیر مننه خاطو صاحب. اباسین صاحب خوشحاله به شو که تاسو موږ ته ووایئ چې ارواخات صاحب شاه صابر صاحب موږ کله نه پیژندلی وو. صاحب شاه صابر صاحب خو ما تقریبا د اتیایم نه نولس سوه اتیایم نه پیژندو. دغه دوران کې زه د اسلامیه کالج سټوډنټ وم او صابر صاحب د یونیورسټی سټوډنټ وم او موږ به اکثر تلو دغه خواله. ډېرې خبرې به مو سره کولې. زموږ نه سینیئر وو او د دې نه علاوه ډېر عالم سړی وو. په فلسفه ډېر ښه پوهېدو. ډېره ژوره مطالعه وه او د قام پرستۍ کم اثر چې ما په دې بنیادن کې لیدلی دی نو ما په ډېرو کمو خلکو کې لیدلی دی. په خپل قام، په خپل وطن، په خپلو خلکو، په ټول انسانیت ډېر مین وو. او چې کوم زمونږ قامي مشران دي لکه دوست محمد خان کامل صاحب اولمبی ضلع باندې ما د دنه نوم اورېدلی دی او در باندې پېژندلی دی. د دې نه علاوه کاکاجي صنوبر حسین مومند داغه کیسې به مونږ ته عمده کولې او ډېرې په خوند به راته کولې. د دې نه علاوه د شپې به اکثر مونږ کېناستو او تر ناوخته، بلکې کله کله به تر سهاره پورې ناست. کله به چې زه کله اسلامیه کالج ته راغلم لیکچرر شوم نو زه د هاسټل وارډن وم نو دی به هم په هغه خوند باندې کله کله د شپې راغی. نو یو ماسخوتن ماسخوتن نه بلکې نیمه شپه تقریبا داسې یوه بجه ده چې راغلو نو ما ته ویل چې یاره د چیو درک لګي. نو ما ټلۍ وغږوله، هغه نوکر مې راوغوښتو. نو هغه ته مې ویل یاره صابر صاحب له چای راوړه. نو هغه چې چای راوړه نو بیا دی ورته ویل چې یاره چېرته سګرټ به راله پیدا نه کړي. نو هغه نوکر ته تپوس وکړو چې صاحب کوم سګرټ څکې تاسو؟ نو دی ورته ویل مړه په نیمه شپه باندې دوست زمانه دا تپوس کوي داسې راوړه چې لوګې دې. نو ډېر داسې سړی و چې ډېر مینه ناک، ډېر خوندور سړی و. په چیو ډېر زیات مین و. ما به ورته اکثر وی به ستا د چیو دا مینه چې ده که چېرې مونږ ستا د وینې ګروپ معلومو نو کېدای شي چې ټي پازیټیو راغ. دا صحیح ده سر. خو زمونږ دپاره ډېر لوی تاوان دی. پښتو ډېر ستر ادیب و. تنقید په دنیا کې چې هغه څومره نوم لرو، د هغې نه علاوه تحقیق چې کوم د علا پایې کړی دی او شاعري چې څومره ده، نو د شاعرۍ هرې مرحلې ته زه رسېدلی یم. په دې چې مونږ د هغه وخت نه د شاعري اورېدله اورېدله په وړمبي کتاب کې د ده خپل رنګ نه ښکاري. په دویم کتاب کې ځای په ځای رنګ ښکاره شوی دی او بیا په درېیم کتاب کې صاحب شاه صابر د غزل د یو استاد په شکل کې ښکاره کیږي. او نظم هم په هیڅ حال کې کم نه دی. لکه کیلاش باندې یو پیغله باندې نظم لیکلی نظم دی. جی. نو د ده د فکر زیلې دومره مضبوطې وې. جی. د ترقی پسندۍ کم سوچونه چې ده لرل، ده چې کم د ادب کې د جدت کم رنګونه راوړل، د ده د افسانې نه هم ظاهرېږي، د ده د تحقیق او تنقید نه هم ظاهرېږي، د ده د شاعرۍ نه هم ظاهرېږي. اباسین صاحب داسې وي چې زموږ لیکوالان، زموږ شاعران، زموږ څېړنکار، زموږ نقادان کله چې تاریخ لیکلی کېږي نو موږ د نقادانو په یو لیست کې به د ده نوم وي، د څېړنکارو په لیست کې به د ده نوم وي، د یو ښه شاعر په لیست کې به د ده نوم وي او دغه شان د افسانه نګارانو هم. بحث د پښتو د یو لیکوال، شاعر، ادیب او د یو پښتو د استاد، تاسو څه نظر لرئ چې د صاحب شاه صاحب نوم چېرته پکار دی او په کوم ځای پکار دی؟ صابر صاحب په درې واړه حیثیته کې ځان له نوم ګټلی دی. خو زما خیال دی چې د ټولو نه زوردار نوم چې دی نو هغه د نقاد په حیثیت دی او د شاعر حیثیت هم د هغې نه کم نه دی.
داغین علاوه تحقیق چې کوم دی یا افسانه چې کوم ده نور کوم کار چې کړی دی هغه هم اعلی معیاري دی جی اعلی معیاري دی خو اصل زور د ده تنقیدي و جی شاعري چې کوم په غزل کې د کوم رنګونه را پیدا کړي خصوصا زه یو په دعوې سره دا خبره کوم جی چې د خاطر افریدي نه پس جی لن بهر کې چا ښایسته غزلې لیکلي دي اثرناکې غزلې لیکلي دي نو هغه یا خو سیف الرحمن سلیم لیکلي دي او یا ډاکټر صاحب شاه صابر لیکلي دي او پای کې ډاکټر صاحب شاه صابر په ګڼ شمېر کې لیکلي دي او ډېر ښه لیکلي دي او خپل ذاتي رنګ یې پکې اچولی دی داسې نه چې د نور چا رنګونه راغستي لکه د وایه که نه حال سړي وخت د یار خیال دی کې نورم ډېر شعرونه په دې غزل کې شته یا دغه رنګ نور د لنډ لنډ بهر دغه دی چې اورم چې سپرلی راځي ښکاري چې ساقي راځي سین صاحب لفظونه ما سره نشته خو خوشحاله شو ډېر زیات او زمونږ دغه ادبي او کلتوري خپرونو دپاره د پښتو د ژبې د ودې او ګټې دپاره به ستاسو خدمات کله کله مونږ اخلو ځکه چې ستاسو باندې د دې پښتو پښتنو هم حق دی او دغسې به مونږ ته خپل وختونه راکوئ انشاءالله ډېره مننه ډېر خوشحاله شوم چې تاسو زمونږ په ښایسته ملګري زمونږ په ښه لیکوال باندې دومره ښه پروګرام را جوړ کړو مننه باسین صاحب کور مودان اور دے سورنگار دے پلمبو کی زندگی دا اسو لکا خال پا ننگو کی زندگی دا سڑے پکی دا ذات دا دائرے نا وطے نشی دا گلغن دے پابند دا پا گملو کی زندگی دا زمین والو دا باسین یوسفزی صاحب دا دغه شیرون غون دا غی خبر هم وی چی زمونگا پختان لیکوالان دا دی ولست پارا دا دی جبه و دا دی قام د پاره ډېر ښه سوچونه لري خو افسوس بیا چې هغه په پښتنو کې پیدا دي او پښتانه نن د نفاق ښکار دي د بیلتون ښکار دي د خپل منزل نه ناخبره پته نشته چې په کومه لار روان دي اباسین صاحب ډېره زیاته مننه کورو دانې درته وایو باغو بهار دی چې پسترګو کې خبرې کوي باغو بهار دی چې پسترګو کې خبرې کوي خکول او خيار دی چې پسترګو کې خبرې کوي د کوم سپرلی دی د کوم سپرلی دی چې د حسن په نشه پوه دی د کوم گلزار دی چې پسترګو کې خبرې کوي لا په مینو د الفت نشه ختلې نه ده لا په مینو د الفت نشه ختلې نه ده لا خو خيار دی چې په سترګو کې خبرې کوي د خاموشۍ رواج هم په ژبه نه پوهېږي د خاموشۍ رواج هم په ژبه نه پوهېږي څه ناقلار دی چې په سترګو کې خبرې کوي دلته چې ژبې خوځوي جیبونه ډک ګرځوي دلته چې ژبې خوځوي جیبونه ډک ګرځوي دلته کې خوار دي چې په سترګو کې خبرې کوي دا خلک څوک دي چې خالونه یې زنګونه نولي دا خلک څوک دي چې خالونه یې زنګونه نولي دا د کوم خار دي چې په سترګو کې خبرې کوي هغه بې شمېره دي چې ښکلي قامتونه لري هغه په شمار دي چې په سترګو کې خبرې لري دلته به شرمو جبورو دنیا خوړلا دلته به شرمو جبورو دنیا خوړلا دلته په دار دی چې په سترګو کې خبرې کوي د سړیکو سړیکو پر هرونو نه وینې ساسي د سړیکو سړیکو پر هرونو نه وینې ساسي دلته بیمار دی چې په سترګو کې خبرې کوي نشه نشه دی چې احساس لري په غم مخته دی نشه نشه دی چې احساس لري په غم اخته دی خمار خمار دی چې په سترګو کې خبرې کوي ته به یې پیژنې صابره
خو تان پیجنی تبای پیجنی صابر خو تان پیجنی داد لوی خار دی چه پسترگو که خبری که وی